اهتمام جدا شي دی، عمل جدا شي. وشان کوم عمل اهتمام شخصي کنه دا عمل فقط دا اهتمام سره کېږي. لکه اوس یو انسان چې کوم دی د ابتدا دغه د حمل نه ده کنه، حمل ته راشي نو حمل د حمل اهتمام دا دی چې هغه 9 میاشتو پورې ورسي. 9 میاشتې دي کنه، هغه میاشت پورې ورسي. حمل کې وضع د حمل شي 15 شپږمه میاشت، 2 اتمه میاشت هغه نن هغه مخکې هغه مړ چې کوم هغه که نه تېښته داسې ولاړه چې نه جوړېږي. تصوف دغسې ویشتلي دي د تصوف د اعمالو چې کوم دی د دې د اشغالو اهتمام پکار دی. دا خو د ثواب د یو دغه په نیت مې نقص نه کېده، دا مراقبات او دا دغه چې یو سړی کوي د روحاني ارتقا چې ورته وایي که نه، روحاني ترقۍ لپاره روحانیت د پیدا کېدو خبره خو بخیر دی. روحانیت چې یو دغه شی نه دی، خو د ارتقا لپاره چې کوم دی هغې لپاره هم دغه شیانو ته اهتمام پکار دی، اعمال اهتمام. او د ټول نوعیت عمل لمونځ دی، د هغې لپاره د وخت تاکید دی، کتابا موقوتا دغسې راته اهتمام چې کوم دی نو هغه د عمل لپاره په زړه کې یو ځای جوړ شي. ابتداً دا د عمل چې کوم دی دا اسان ګڼي او طبیعت دې طرف ته راغب کېږي. ما لکه داسې محفل دی، د انسان محفل چې کوم دی د تکلفۍ د انارشي نه خوږ دی په مقابله د نورو محفلونو په دې دنیا کې. په دې فکر سره انسانان چې راوځي شي نو په دې کې یو قبلت پروت چې دغه قبلت د نور بل محفل دې سره نه ملاوي. الله پاک ته دې کې حکم کړی چې فضل کې د دې مذاکرې لپاره دا د روحاني ارتقا لپاره او دا د غفلت ختمولو د دې شیانو متعلقه د مذاکرې لپاره چې کوم محفل دی هغه محفل کې یو خوند. نو دا خوند چې کوم دی د دې اهتمام د اول نه د لذت په دغه باندې بنیاد کې کېښودلی شي. دقه شی دی چې په مخه چې کوم دی نو په ځای کې بیا مستقل یو شی قایم شي. دا خیال شي اول سره اهتمام وکړي د دې شي، بیا هغه اهتمام نه کېږي ورسره په مخه د خیالاتو کې یو شی په اسانتیا سره راشي. نور هم خیالونه دغه یو خیال دی چې دغه دی چې دا یو کار دی او دغه شي بیا ورو دغه خیال چې دا په حال باندې بدل شي، چې په حال باندې بدل شي نو د دې نه پورته بیا کار یو کار شي. بیا دا حال دا اراده د چې کوم دا نن که په دې روح ده د غیر په بندګۍ کې وخت تېرېږي، د غیر په اراده کې وخت تېرېږي، د دې نه به دا فکر دی راشي. د ده په اعمالو کې د ده لپاره په شي کې دغه نه راځي طرف هم نه راځي. اکثره خلک چې کوم دی هغه دا هم وایي چې ابتدا کې لذت او خوند و او اوس هغه لذت نشته دی. دا اکثره خلک وایي وروسته بیا چې کوم دی که نه داسې یو شی پیدا شي چې هغه تمکین صورت اختیار کړي نو بیا هغه لذت کوي. لذت خو هغې کې بیا نه تمکین صورت اختیار شي په هغې کې بیا لذت وي او بیا د دې ژوند جوړ شي. افسوس دی چې سابقه اهل تصوف چې کوم دی د هغو د ارادو او د محنت او د همتونو 1% نن موږ ته نصیب وی که نه دا موجوده چې کوم دغه میلاو شته. لکه دا زمونږ د دې خپل د دې ملګرتیا فکر چې کوم دی زمونږ دا فکر دی چې الله پاک او د انسان سره دی لرې نه دی نو په دې کې د سیر سلوک څه مقصد نشته دی خو ته حسن ظن پیدا کړه.
د فرایض نه علاوه زمونږ د دې محفل دا فکر نو په خپل ورته چې سړی سوچ وکړي چې دا یو عجیبه حسین او لذیذ ترین فکر او ډېر آسان فکر دی او قرب څه شی دی معیت څه شی دی خو دغه شی دی کنه چې ته د الله پاک د معیت احساس وکړي دغه شی دی ته د هغه د معیت احساس وکړي او دغه ورسره چې دا خو لازمي خبره ده چې خالق دې ته محبت عظمت په خپله راشي هغه محبت ما په هغه نسبت د حال سره د هغه درجې مطابق چې کوم دی نو هغه محبت ما پیدا شي په خپله پیدا شي دا معید د دواړه شیزونو عظمت هم راشي لکه خوف او رجا کنه دغه ځای کې د عظمت دغه ځای کې چې کوم دی نو بیا محبت د دواړه شي دا دواړه بیا په خپله راځي نو عجیبه دا فکر دی ولې د دې اهتمام هم نشته حالانکه چې د دې اعلی ترین وخت خپل بیبي سره مذاکره او دا کار په خپل کور کې کول د دې احساساتو د دې فکرونو د دې دا اوس چې کوم دی نو څوک لکه دا علاقې راښه ولې بیا هم والله پاک روان دی اورلې څو تا کوم دې دکان کې ناست یو سړی تقریبا چای اډر ورکا بیا چای راړه مونږ اوس کا د هغې نه وروسته لاړ کافي وخت و که نه نو هغه چې ته نو مې ته چېرته دی سبزي ویڅه منچوري پورته منچوري نو هغه دا دومره وخت انتظار کوو د څه شي دپاره چې ګاډۍ راشي زه منچورۍ ته ګاډۍ کې لاړ شم حالانکې څه وخت مخکې منچوري طرف ته په داسې ټریفک چې به چلېده نو هغه ټریفک والا ودروله بیا هلته کوزوله دا وې سړی پرېږدي دومره تکلیف ورکول دغسې نو زه به لاړ شم هسې وګورې حال دی که نه اوس دغومره وخت 15 منټه خو به وو دومره به وو انشاءالله کاړو 10 منټه 19 منټه انتظار د منچورۍ دپاره ګاډي کې کېناسته اوس وخت عجیبه راغی او زمونږ هغه همتونه عجیبه شول ته پوه شوې صیبه تا خو لیدلي دي که نه څومره مشقتونه څومره محنتونه او څومره کوششونه د دې روحاني ارتقا لپاره او د دغسې قسم اشغال چې کوم دي د دا اشغال د دې روح ته د دې غذا ورکولو دا ترتیبونه چې کوم دي تاسو خو په خپله اندازه ونه ګوره که نه دغه د کراچۍ ته چې د حضرت شیخ کول هغه او د هغو ملګرو به څومره اهتمام او څومره د هغې او دغه به یې کوو لیکن د هغو د 100 کالو محنت کوم دی د هغې مقابل کې موږ دا وایي چې ستا دا 3 منټه کېناسته د الله په حضور کې په معیت کې چې ته الله طرف ته متوجه او د حسن ظن په حال کې ته داسې کریم مالک ته متوجه نو موږ دا دعوه کوو دعوه چې کوم دی باطله که باطل مقصد دا چې وکړه وګوره اندازه ولګو کتابونه د سخت دي باقیره خدای د عقل راکړی دی علم راکړی دی دغه وکړه وګوره کیفیت ته د ربونو یقین به دې راشي چې دا په ځان باندې دومره بدځني چې دا بس یو کار داسې خیال دی دا نشته بلکل راکشي کله کله خدای پاک ورته وښیو چې یو کار د خدای د ناراضګۍ وي ته باندې دروند لګي یا بد لګي دې ځینې وخت کې سوچ مه وکړي داسې کې دماغ خیال دا ورته خدای وښیي ولې بیا هم نه راځي مخکې به خلکو مخ باندې پردي اچول حفاظت په اصول به ګران و چې خس به نه شي بیا به د هغې روپۍ چې کوم دی نو هغه کولې به داسې یو عجیبه کار به یې کوو په کینګونې کې ډوله ګنډې کې روپۍ 18 روپۍ څه شی دی 18 روپۍ څوک په کینګ کې ګنډي یو کار وکړه اوس په لکاو زرو ګټې یې پروا نه دي داسې یو کار یو عجیبه ګورې کار موږ په دې کې دا مقصد نه دی موږ خپله دا عجزه ده دا ناشکري او دا د انسان دا دغه دا حال چې دی هلوعا دی که نه هلوعا دی دی بس یو دغه یو عجیبه شی دی خدای پاک یو عجیبه شی پیدا کړی نو زمونږ دعوه ده چې دا 3 منټه دلته کې د معیت په دې حال کې کېناسته
دا د هغو د هغه سلو کالونو قیمتي دي. هغه په عبادت کې په شغل کې وي، ته په معیت کې. معیت دغه دی که نه، په دې کې استاد څه شک دی؟ ته د خدای نه لرې او بعد ته ما ته وښیه، هغه جدایي ته ما ته وښیه، د الله پاک نه څه شی جدا دی؟ الله پاک محیط دی، داسې ده که نه؟ الله پاک محیط دی. نو ته د هغه د دې صفاتو نه انکار نه شي کولی، ستا عقل ته انکار نه کوي. نو د یقین درجې ته یې ولې نه راکاږي سړیه؟ موږ یو داسې خبره تا ته ښیو چې د هغې تا کې په خپله د هغې په خپله ړمبنۍ دا شعر کې پروت دی. ستا دماغي قوت چې کوم دی هغه دا په خپله تسلیم کوي چې الله په حضور کې ودرېده. دا ستا دماغي قوت په خپله تسلیم کوي چې تسلیم کوي. نو اوس کار په اسان دی، که ته دې یقین ته یې راکړه، دا یقین ته یې راکړه، دا وجود هغه قرب دی او ته یې راکړه د حسن ظن په حال کې دې وګورم. او عجیبه داسې اسانتیا دی، اسانتیا دی. اوس هغه ورځ چېرته یو سړي خبره وکړله، یو داسې جال جوړوي چې هغه به چې کوم دی نو په 50 منټ کې په څو کې به لندن ته رسېږي. جوړ به وی جوړ کړی دی، خو دومره تیز رفتارۍ سره د هغه باډي به اور اخلي. نو یو داسې میټیریل پیدا کوي سچل کې خدای خبر دی چې دا دومره تیزۍ سره به ځي که نه چې دا اور نه اخلي. دومره تیزۍ کې خو به تیز ځي که نه، اور به اخلي. نو موږ یې اور به نه اخلي. دغه پڼه او پیزار دی د نبي په طریقه کې اور به نه میټیریل لکه موجود دی، موجود دی. استعداد وي پیدا کول وي، مخکې استعداد پیدا کوو که نه. او صاحب وګورئ، تاسو د تصوف کتابونه وګورئ، تاسو عالمان یې په خپله پوهېږئ. دا خبره موږ ورته ویو چې دا 45-50 منټ نه، په 5 منټ کې لندن ته رسي. د اور نه مه یېرېږه، د اور نه مه یېرېږه، استعداد په تا کې موجود دی. د نبي هلته چې ستا کوم څه تا سره د نبي په نسبت راغلی، اورې اگر که پڼه یا که پیزار یې چې کوم رزق تا د نبي په ترتیب سره خوړلی، هغه رزق ستا دننه په ګېډه کې پروت دی. د هغې رزق اثر ستا په وینه کې دی، د هغې وینې اثر ستا په دماغو کې دی. ته ورسېدې مطلب ته، ته تر دې نه خبر نه، ته څه خبر یې؟ قرآن رایم خبر کا، بیا په یقین وکړه چې منې دا قرآن دی. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنة. ارې میټیریل دی سم دی، بالکل به نه اخلي. قدم واخله. وہ مرغزار کی بیمی خزانت جسم میں شاشم قدم بڑا نا کہ تیرے آشیاں سے دور کی داسی ہو تاون تک شیر چې د الله د معیت احساس وکړي. نو فاذکروني اذکرکم وعده چې کوم دا قرآن کړه، دا قرآن اوس نه دی، دا مطلق نه دی، دا صفت دی. دا حدیث هم نه که نه، دا صفت دی، مخلوق هم نه که نه. فاذکروني اذکرکم دا وعده پخوانی ده، پخوانی اورې دا وعده هم قدیم ده، وعده ده. عجیبه غونې خبره ده. خدای دې اوس مونږ په دې باندې په خپله د خدای دې نه مونږ له سره کړي، او انشاءالله تعالی چې عقل په خپله تسلیم کوي که نه صاحب، عقل دا شی په خپله تسلیم کوي چې په خپله یې تسلیم کوي. اوس د الله چې زمونږ د دې معاملې متعلقه خدای مونږ ته یو خیال عطا کړی دی ډېر لوی په خپل کرم او په مهربانۍ سره. اوس چې د دې نه حال جوړولو والا کوم هغه دی که نه ده؟ مرنے سے پہلے یہ آپ کو معلوم ہے
اس سے اگلی والی بات ہے جو ہے پھر وہ اس میں پختگی ہو، یہ بنیاد ہے، بنیاد پختہ ہونی چاہیے، اس میں پختگی ہوگی تو جو اگلی چیزیں ہیں وہ بھی آسانی ہو جائے گی، باقی فکریں دل سے نکالنے میں آسانی ہو جائے گی۔ تو یہاں پر جو اس کا سفر ہو جتنا انسان کا فائدہ ہے نا وہ معلوم ہو جائے تو ساری چیزیں جو ہے وہ انسان کو اپنی طرف متوجہ نہیں کر سکے۔ سامنے اللہ پاک نے ایک چیز رکھی ہے، جب اس کو کسی چیز میں فائدہ نظر آنے لگے ہیں تو پھر اس کی طرف یہ اس میں اللہ پاک نے فرض کا قوت رکھا ہے مادہ، پھر اس کو اسی طرف متوجہ ہونے اس کو آسانی ہے۔ جنت میں جنتیوں کو کوئی ایسی نہیں ہوگی، پریشانی نہیں ہوگی، مطلب بالکل سکون سے رہیں گے، لیکن تک کا ان کے دل میں رہے گا کہ یہاں کے زندگی میں جو وقت اللہ کی یاد اور اللہ کی توجہ اور اللہ کے ذکر کے سوا گزرا، اس پر میں افسوس کروں، حقیقت معلوم ہو جائے گی۔ اور یہاں بھی دیکھ لو کوئی ایسے اعمال کرنے میں جس کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کرنے میں ہمارا سکون ہو جاتا ہو گیا، بھی ہو تو حالات پر اگر آپ ڈال کر دیکھ لیں راحت سکون کے اور آسائش کے جو ہے تو مادی اسباب اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ عجیب عجیب قسم کے جو ہے چیزیں نکل آئی ہیں، لیکن سکون بالکل اسباب سکون بہت ہیں، بکثرت ہیں، لیکن وہ سکون ہے نہیں، اطمینان کسی کو بھی نہیں، اس وجہ سے نہیں ہے، اللہ کی طرف توجہ نہیں، موت یاد نہیں، مرنے کے بعد کے حالات کے لیے فکر نہیں ہے اور نہیں اس حالات کے لیے تیاری تو کوئی ہمت نہیں، اسی وجہ سے اللہ پاک نے تو اسی چیز میں دنیا کے کامیابی ہو اس میں آسانی سے اسی چیز میں رکھی ہے کہ مرنے کے بعد کے لیے پریشانی بدلی نگاہ پیدا ہوا ہے، ہر طرف توڑ کی شکلیں نظر آ رہی ہیں، جو کہیں سے نظر نہیں آتا، جو تو اللہ پاک نے دین میں رکھا ہے وہ تو جائے گا، آپ کا انتظار کا مراقبے کا نہیں، افسوس کی بات نہیں، الحمد للہ بولو الحمد للہ سبھی تو نہیں لیکن لو خیبر سبھی لکه د ستونو لګول لپاره دغه تورې دانې دي جاګ ورته وایي که نه، په دغه تورې دانو کې چې کوم دی یا بله څه دوی هغې کې دا د ستونو دا معامله د انسان سره کولو دا خدای پاک یو څه یا لکه دغه چې اوبه کړې یا څه موږ عجیبه خبره ده، دماغ زموږ دا وایي
چې په اعمالو کوم اثر شته کنه د مادو شیزونو کوم اثر دی او په اعمالو کوم اثر دی. اوس د مؤمن دا شان دی چې د مادي شیزونو د عمل باندې د هغه یقین زیات وي کنه هسې دا د مؤمن شان دی. او زموږ دماغ قوت هم چې کوم دی دماغ هم موږ ته دا خبره تسلیم کوي د هغه دوایي خوړلو په وخت کې موږ دا وایو چې دغه شفا د الله په اختیار کې راغلی او د هغې دپاره چې بل څه عمل کوم دی د هغه دا حضور صلی الله علیه وسلم چې حضرت د ګېډې ځان لپاره فرمایل چې ته پاسو 2 رکعته لمونځ وکړه یعنې حالاتو دپاره د عمل نه استفاده کول چې کوم دي که نه. اوس مونږ عجیبه کار دا دی چې د مادي شي ته چې لاس کوو او وایو په خپله چې دې کې د اثر خدای اچولی لیکن هغې ته په یقین لاس کوو او د اعمالو کې الله پاک وایي اثر اچولی دماغ په خپله وایو چې هغه خو اصل خدای دی لیکن هغې ته په یقین نه لاس کوو. یو دا عجیبه ونه هسې اوس دا مې یو خیال پړی کړي دغه راغی بل بیا مې وروسته دا خیال راغی کنه او خو یو خیال ما د هغې وضاحت تاسو ته ونه کړی شبار خان بیا مې دا خیال راغی چې دا کوله کلکه وه سخته وه او دا تکه توره وه لیکن د اور په صحبت سره چې کوم دی د کولې او د مزاج بدل شو دا داسې نرمه شلوړه شوه توروالی ختم شو دا ما دغسې د الله پاک د ذکر په د ګرمۍ په وجه باندې سړي دا توروالی به ختم شي دا صفاوالی به ختم شي دا نوعیت به بدل شي داسې لکه دوی ویل چې دا خطا کړله که نه دقسې د الله دا یاد او د الله دا توجه دی فکر سره خپل دا بهیمي صفات کوم دي که نه دا ټول چیز ختم کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. 986 برای جنة المطابق 24 رجل 24 بعد از نماز است. صرف چیز کی ترتیب ہے اللہ پاک نے انسان کو پیدا فرما کر کے یہاں بھیجا چند دن کے لیے تو اس کو بھی یہاں رہنے کی ترتیب سکھائی. آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جن انسانوں نے خالق کائنات کی بتائی ہوئی ترتیب پر زندگی گزاری ہوئی کامیاب ہوئی. میں نے کاغذ دیا قاری صاحب کو کہ مراقبے کے آداب کے متعلق اس کاغذ پہ تحقیق کر کے دے دیں تاکہ آداب کا لحاظ ہو اصولوں پر چلنا ہو اصولوں پر چلنے کا ارادہ ہو ہمت ہو تو وہی لوگ کامیاب ہوتے وہی لوگ کامیاب اور اصل کامیاب کرنے والا اللہ پاک وہ کامیابی کے مقام تک پہنچانے والا اللہ پاک. انسان کی اس عمل پر انسان اس کامیابی کے مقام کو نہیں پہنچ سکتا. انسان ارادہ کر کے اپنی توفیق کے مطابق وہ ہمت کرے تو اللہ پاک جو مقام عطا فرماتے وہ اپنے فضل پہ عطا فرما دے ورنہ اللہ پاک کی بندگی کا حق ادا نہیں کر سکتے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس سے معذرت چاہی ہے کہ محبت سخت عبادت اے اللہ تیری بندگی کا جو حق ہے وہ میں ادا نہ کر سکا. اسی طرح یہ تبدیل کا جو ہے نا یہ مراقبہ یہ اس اللہ پاک کے اس حکم پر ایک عمل کی کوشش ہے کہ اللہ پاک نے قرآن پاک میں حکم فرمایا ہے کہ وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا یاد کر نام اپنے پالنے والے کا اور ارادہ ہو جا اس نام والے کی طرف تبتیلا مخلوق سے کٹ کر ساری مخلوق کی فکر کو دل سے نکال کر اس کی طرف متوجہ ہو جا. تو یہاں اسی عمل پر اسی آیات مبارکہ پر عمل کی کوشش ہے
جیسے کہ ہر وقت ہم اس کے آداب اور اصول بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے اس مبارک نام کو دل میں سوچتے ہوئے یہ فکر ہو کہ اللہ محبت سے دیکھ رہا ہے، یہ اللہ کی ذات کی طرف متوجہ ہونے کا ایک صورت ہے ابتدائی۔ اللہ پاک محبت ہی سے دیکھ رہے ہیں اور مخلوق سے کر کر ساری مخلوق کے فکریں دل سے نکال دیں۔ ہم یہاں کہتے ہیں کہ دنیا اور آخرت دونوں کو دل سے نکال کر، عوض اور ثواب کا ارادہ بھی دل سے نکال کر، یہ تصوف کے اصول ہیں۔ اللہ کی رضا اور اللہ کا طلب اور اللہ کی محبت میں تو اپنی پوری زندگی کو گزار، اور یہاں اس پوری زندگی کو اللہ کی تلاش اور طلب اور اس کی رضا جوئی میں گزارنے کی ایک ابتدائی ترتیب ہے، طبیعت کو اس طرف مائل کرنے کی۔ یہ مراقبہ جو ہے یہ اس کی ابتدائی ایک تربیت ہے، ایک عادت بنانے ہیں۔ اس کے متعلق ہم مذاکرہ کر لیتے ہیں، پھر یہ عمل کر لیتے ہیں، تاکہ یہ باقی زندگی میں یہ فکر ہم بنا لیں اللہ ہمارے ساتھ ہے اور ہم یہ محسوس بھی کرنے والے بنے۔ تو اب وذکر اسم ربک، یہاں اسم پاک کے ذکر کا حکم، اور ربک یہاں اللہ پاک نے تسلی دے دی۔ اللہ پاک جانتے ہیں کہ نظر آنے والی چیزوں میں انسان کا فکر اٹکتا رہے گا کہ ان چیزوں میں میری زندگی ہے، انہی میں میری کامیابی ہے، اس لیے بار بار اللہ پاک رب کی صفت کو بیان فرماتے ہیں، اس لیے کہ انسان اس صفت کو سن کر اس کے دل میں یہ فکر پیدا ہو جائے کہ رب العالمین اللہ ہے، میرا بھی رب ہے، میرا عزت، میرا آرام، میرا فائدہ، میرا سکون، میرا سب کچھ فائدہ نقصان اسی کے اختیار میں ہے۔ تو بالکل اپنی دنیاوی زندگی سے اپنے فکروں کو اٹھا کر اس پاک ذات کی طرف متوجہ ہو جاؤں۔ میرے فکر اور میرے ہمت پر میری زندگی کا کوئی تعلق نہیں، کوئی اثر نہیں اس کا، جو پہلے اللہ پاک لکھ چکے ہیں وہی اب ظاہر ہوتا جائے گا، اور جو گزرا وہ بھی اسی کی وہ مقرر کردہ اوقات جو تھے وہی گزرے، ہمارے ارادوں پر کوئی نہیں گزرا، آئندہ بھی ایسے ہوگا۔ وذکر اسم ربک، اب یہاں ذکر اسم ذات کی تھوڑی سی اس لین کے ماہرین نے ایک اعلیٰ ترتیب پکڑ لی۔ ایک تو اللہ پاک کا یہ حکم جو ہے یہ سارے اذکار سے یہ اعلیٰ ہے، اللہ اللہ، ساری دنیا کے انسان مل کر باقی اذکار میں ہوں، صفاتی اذکار میں تلاوت کرنے والے، تسبیحات پڑھنے والے، ایک شخص ان میں ہو کہ اللہ اللہ کرتا رہے، تو ان سب سے یہ اعلیٰ ہے، اس لیے کہ یہ اسم ذات ہے اور سب کا جامع، اور پھر سارے انسان اور اتنے اور اتنے اور اتنے اور اس کا دنیا میں جتنے انسان آباد ہیں 4 گنا زیادہ انسان وہ زبان سے اللہ اللہ کرنے والے ہوں، اور ایک شخص ان میں دل میں سوچتا ہو اللہ اللہ، تو ان سے یہ بہتر ہے۔ حدیث کی روح سے عرض کرتا ہوں آپ سے۔ اب یہاں ایک اور چیز ہے، وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد مبارک ہے، حکم ہے کہ تو ایسا عبادت کر گویا کہ تو اسے دیکھ رہا ہے، یہ حکم ہے، یہ اعلیٰ درجہ ہے، معائنہ و مشاہدے والا حال ہے، یہ جسے معرفت کہتے ہیں، جو انسانیت کا اعلیٰ درجہ ہے۔ اگر تو ایسا نہیں تو ایسا تو بن جا کہ وہ تجھے دیکھ رہا ہے۔ تو ہم یہاں اس معرفت کے ابتدا والے درجے اس کو پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں، اس احساس کو پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس اعلیٰ ترین ذکر، اعلیٰ ترین ترتیب پر استعمال کر کے اس فکر کو پیدا کرتے ہیں اس کی برکت سے، تاکہ یہ جو اختیاری امر ہے کہ خدا تو تجھے دیکھ رہا ہے یہ حال نصیب ہو جائے، تاکہ وہ دوسرا جو ہمارے اختیار میں نہیں کہ ہر ذرے میں اس کے تجلیات نظر آئیں، اس کے جلوے نظر آئیں، وہ دل کی آنکھ کھل جائے، ہر ایک چیز کی حقیقت معلوم ہو جائے، انسانیت کی حقیقت معلوم ہو جائے کہ میں بحیثیت انسان اللہ کی بارگاہ میں کتنا عزیز ہوں، میرا کتنا اونچا رتبہ ہے،
اللہ پاک مجھ سے کیا چاہتے ہیں، اللہ